اسلامی امارات د سوداګرۍ د ودې په موخه د سوداګریزو بندرونو عصري کول او د زیربناوو پراختیا په خپلو لومړیتوبونو کې نیولې ده. په نننۍ نړۍ کې د هیوادونو پر اقتصادي پرمختګ او د ټولنې په هوساینه کې سوداګري پیر او پلور مهم رول لري. اسلامی امارات د سوداګرۍ اهمیت ته په کتو دې برخې ته پوره پاملرنه کړې ده. هڅه یې دا ده چې خپله سوداګري زیاته کړي. د پراخې سوداګرۍ په لور حرکت د سوداګرۍ یوه واحد سیستم رامنځته کولو په دې برخه کې دشته موانی و لری کولو او د ګمرکي تعرفې کمولو ته اړتیا لري. اسلامی امارات په دې برخه کې خپلې هڅې ګړندۍ کړې دي. د دې هڅو ښکاره بېلګه د صادراتو په کچه کې زیاتوالی دی، سره له دې چې لا هم د سوداګرۍ د کسر کچه لوړه ده، خو د سوداګرۍ په برخه کې دشته کسر د له منځه وړلو په موخه کره او دقیق پلانونه چمتو شوي او د سوداګرۍ سکتور د پیاوړتیا په خاطر زیربناوي چې مهمه برخه یې د سوداګریزو بندرونو پراختیا او په عصري وسایلو سنبالول دي، د رغولو په حال کې دي. د هیواد په 12 ګمرکونو کې د الکترونیکي سکنرونو نصبول د ګمرکونو د عصري کېدو ښه بېلګه ده. د ځمکنیو سوداګریزو بندرونو شتون د سوداګرۍ او ترانزیت په برخه کې زیات اهمیت لري. افغانستان د سیمې او ګاونډیو هیوادونو سره د خپلو سوداګریزو بندرونو له لارې خپله سوداګري ترسره کوي او له دې لارې غواړي خپله سوداګري پراخه کړي. د افغانستان مهم او فعال سوداګریز بندرونه تورغونډۍ، اسلام کلا، زرنج، سپین بولدک، غلام خان، تورخم، آقینه، حیرتان او شیرخان دي. اوس مهال دا بندرونه فعال او په ورځني ډول په زرګونو ټنه صادراتي او وارداتي توکي انتقالیږي. له همدې بندرونو څخه په شفاف او د برېښنایي سیستم پر مټ په ورځني ډول میلیونونه افغانۍ عواید راټولیږي، چې دې خپله د هیواد په اقتصادي پرمختګ کې رغنده رول لوبولی دی. جوړې بدې شاړې کړم، ښایسته بادې سوچن تکړم.